ستر واکمن په نامه د دې مهال خبرونو ته خراغلاست خو د خبرونو په سر کې پام وکړي د مهمو خبرونو لنډیسته له زلمی رسول څخه د انوري ملاتړ د سارونکو په شمیر کې زیاتوالی د ټاکنیزو مرکزونو په اړه وروستي څېړنې په ترکیه کې د یوټیوب تړل کېدل او د کاسازر پروژې سره د نړیوال بانک مرسته پوره خبرونه زه سید یما عالمی یم د رحیم وردګ مرستیال سید حسین انوري له زلمی رسول څخه د ملاتړ اعلان وکړ انوري د لوی جرګې په تالار کې خپلو پلویانو ته وویل چې په ټاکنو کې زلمی رسول ته رایه ورکړي و ما اعلام حمایت میکنیم و از همه اعضای حزب در گوشه گوشه افغانستان خواهان هستیم که از این تیم حمایت کنند و در روزی که انتخابات است به پای صندوق های رای رفته و رایشان را نثار استقرار صلح استقرار امنیت در این سرزمین داشته باشند په راتلونکو ټاکنو کې د تیرو ټاکنو په پرتله به د ملي او نړیوالو څارونکو شمیر زیات وي د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر دې دمه څه باندې 1,70,000 څارونکو له دې کمیسیون څخه اعتبار لیکونه ترلاسه کړي دي اخوا فیفا د روښانه ټاکنو د ترسره کیدو لپاره د څارونکو رول مهم بولي د ټاکنو څخه څارنې د انتخاباتو د روڼتیا لپاره یو د مهمو اصلونو نه شمیرل کیږي د همدې عمله لیدل کیږي چې د ټاکنو د وخت په نږدې کیدو سره د ملي او نړیوالو څارونکو هڅې د افغانستان د ټاکنو د څارلو لپاره ډېرې شوي د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې تر اوسه زیاتره له 1,550 ملي او نړیوال بنسټونه د انتخاباتو د څارلو لپاره د دې کمیسیون نه اعتبارنامې اخیستي دي د دې کمیسیون په وینا که څه هم د اعتبارنامو د ویش لړ پای ته رسېدلی خو تر اوسه هم څارونکي د اعتبارنامو د ترلاسه کولو لپاره دې کمیسیون ته رجوع کوي خبر خوشه که برای برگزاری انتخابات آینده داریم این مرتبه نهادهای ملی ما شما که از انتخابات میخواین نظارت داشته باشن بیشتر شده نسبت به انتخابات 2009 و 2010 ما فعلا بالاتر از 67 نهاد ملی داریم که این نهادها از کمیسیون مستقل انتخابات اعتبارنامه گرفتن و مشاهدین خود بر ما معرفی کردن د افغانستان د آزاد او عادلانه انتخاباتو بنسټ د ټاکنو د څارلو لپاره د څارونکو زیات شمیر د ټاکنو د روڼتیا او په ټاکنو کې د زورواکو د مداخلې د مخنیوي لپاره اغیزمن بولي برسیره پر دې د افغانستان د آزاد او عادلانه انتخاباتو بنسټ د ټاکنو د خپلواک کمیسیون نه غواړي چې د ټاکنو د حساسو موادو د څارنو لپاره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون نه غواړي چې د ټاکنو د حساسو موادو د څارنو لپاره چې اوس مهال د رایو ورکوونکو په مرکزونو کې شته څارونکو ته د څارنې اجازه ورکړي اگر همچو شبکه نظارتی ایجاد شوه و نهادهای جامعه مدنی شوراهای مردمی در قسمت حفظ و نگهداری و نظارت بر حفظ و نگهداری مواد حساس حضور داشته باشند مطمئن هستیم که از ضایع شدن مواد جلوگیری میشه خو کمیسیون وای چې کسارونکي بنسټونه او د مدني ټولنو نمایندگان لیوالتیا لري چې د ټاکنو د حساسو موادو نه څارنه وکړي کمیسیون چمتو دی چې د څارونکو د څارنې لپاره زمینه هواره کړي افغانستان له روسیې سره د کریمیې د یوځای کیدو په اړه د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې ممتنع رایه ورکړه تر دې وړاندې ولسمشر کرزی له روسیې سره د کریمیې سیمې له یوځای کیدو ملاتړ کړی و خو څرنګه چې لیدل کیږي اوس مهال د افغانستان په دریز کې بدلون راغلی دی اخوا یو شمیر کارپوهان د افغانستان له نوي دریزه ملاتړ کوي
لا روسی سر دی اوزای کې دوه پاړه د اوکرين په کریمي سیمه کې تر سره شوې نظر پښتن د ملګرو ملتونو سازمان لخوا غیر قانوني اعلان شو. د ملګرو ملتونو سازمان غړو هیوادونو د پریکړه لیک په صدرول سره د اوکرين لازمکنې بشپړتیا پر ملاتړ ټینګار کړ. هغه نظر پښتنه چې د ملګرو ملتونو سازمان په عمومي مجموعه کې تر سره شوه، دغه سازمان له 103 هیوادونو څخه د نړۍ 100 هیوادونو د کریمي سیمې نظر پښتنه غیر قانوني وبلله، خو د افغانستان په ګډون 50 هیوادونو ممتنې رایه ورکړه او 11 هیوادونو په دې اړه مخالف رائے ورکړي. په همدې حال کې د نړیوالو چارو یو شمیر کارپوهان د کریمي سیمې نظر پوښتنې ته د ممتنې رایې ورکول ستایي. با توجه به اینکه افغانستان در شرایطی قرار داره که وابستگی بسیار عمیقی به کشورهای متعدد داره، اتخاذ سیاست کثیرالمحور و داشتن سیاست معتدل و دادن رأی ممتنع بیشتر به نفع افغانستان است. من فکر میکنم که در مقایسه با موضع‌گیری اولیه آقای کرزی یک چیزی بهتری است که فعلا گرفته. شاید هم به خاطر شنیدن به صدای مردم افغانستان و بالای این مسئله فکر کردن و موضع‌گیری های جهانی را دیدن. افغانستان په داسې حال کې د کریمي سیمې نظر پوښتنې ته ممتنې رایه ورکړه چې تر دې وړاندې ولسمشر کرزی د دغه سیمې په رسمیت پیژندو په برخه کې بل دریز غوره کړی و. چې د ولسمشر کرزی دا دریز د امریکا متحدایالتونو د ولسي جرګې یو شمېر غړو او سیاسي کارپوهانو له غبرګون سره مخامخ شو. د روان کال د مارچ میاشتې په 14مه د کریمي سیمه د یوې نظر پوښتنې شاهده وه چې د دغه نظر پوښتنې په پایله کې د کریمي سیمې کابو 15 وګړو له روسیې سره د یو ځای کېدو رایه ورکړه، خو د دغه نظر پوښتنې پایله د ملګرو ملتونو سازمان او اروپایي ټولنې لپاره د منلو وړ نه وه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي له ګواښونو سره مخ د ټاکنیزو مرکزونو په اړه څېړنې پای ته رسېدلې دي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا مشر وایي د دغو مرکزونو نوملړ به سبا ته اعلان شي. نوموړی زیاتوي چې له ټاکنو څخه درې ورځې مخکې به د نوملیکنې 140 نور مرکزونه هم خلاص شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا مشر وایي دا چې څه اندازه د رایو مرکزونو له امنیتي ګواښونو سره مخامخ دي او څو مرکزونه به د ټاکنو په ورځ تړلي وي، دا به د شنبې په ورځ اعلان شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون چې امیدواره سو سبا له خیره د افغانستان ولس سره شریکي چې آیا څومره نور مراکز جدي امنیتي ستونزې لري یا هلته رای دهنده په ټاکنو کې برخه نسي اخیستلی او یا ناظر نسي تللی یا مواد یا توکي نسي انتقالېدلی، د ټاکنو خپلواک کمیسیون به هغو مراکز هم بند کړي. اما دغه مورد دغه موضوعات به انشاءالله سبا د افغانستان نجیب او شریف خلکو سره شریک سي. تر اوسه پورې احتمال د دې وجود لري چې مراکز بند سي، اما دقیق معلومات به سبا د افغانستان خلکو سره شریک سي. په داسې حال کې چې د امنیتي ادارو لومړی څېړنې ښیي چې د ټاکنو په ورځ به 6015 د رایو مرکزونه پرانیست وي، خو د امنیتي ګواښونو له امله 39 مرکزونه به تړلي وي. خو اوس ویل کېږي چې دغو ادارو د ټاکنو له کمیسیون سره خپلې څېړنې بیا ځلې پیل کړي. اخوا هغه کسان چې د رایې کارتون نه لري او د شرایطو وړ دي د ټاکنو د ورځې له رسېدو درې ورځې وړاندې هم کولی شي خپل نومونه ثبت کړي او د رایو کارتونه واخلي. د زیات سهولت د ایجادولو لپاره د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه 140 مرکزونه چې په ټولو ولایاتو کې دي، د ولایتونو په مرکزونو کې درې ورځې د ټاکنو نه مخته هم پرانیستي دي، یعنی تر درې ورځو د ټاکنو پورې به دغه مرکزونه خلاص وي. هغه خویندې ورونه چې کارت نه لري باید مراکزو ته مراجعه وکړي، کارت ترلاسه کړي او دغه تاریخي ټاکنو کې برخه واخلي. له دې سره سره امنیتي ادارو د زیات شمېر د رای ورکونو د مرکزونو د امنیت د ټینګښت ډاډ ورکړی. تر راتلونکې اونۍ به هیواد د سترې او تاریخي پیښې یعنی د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو د ټاکنو د ترسره کېدو شاهد وي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د نوم لیکنې بهیر یو لاسته راوړنه بولي او وایي چې 3.5 میلیونو تنو د رای ورکونو لپاره نومونه لیکلي او هغه کسان چې پخوا یې د رای ورکولو کارتونه درلودل هغوی هم کولی شي په ټاکنو کې برخه واخلي. د ځانمرګو برید کوونکو یوې ډلې نن له غرمې وروسته د کابل د درېمې کاتې په سیمه کې پر یوې ودانۍ برید وکړ. تر دې دمه د دې پیښې د مرګ ژوبلې په اړه کوم رپورټ په لاس کې نشته. له پیښې وروسته امنیتي ځواکونه سیمې ته رسېدلي او هڅه کوي حالت په کنټرول کې راولي. د ولسمشر نوماند اشرف غنی احمدزی د کندهار خلکو ته وویل که په ټاکنو کې بریالی شي د سولې د راوستلو لپاره به هڅې وکړي. نوموړي د کندهار زابل او روزګان ولایتونو اوسیدونکو ته وویل چې د بریا په صورت کې به په دې ولایتونو کې د بندونو د جوړولو په برخه کې
کار وکړي. اشرف غنی احمدزی چې د کندهار ولایت په یو غونډه کې وینا کوله د دې ولایت د اوسیدونکو سره ژمنه کوي چې د دې ولایت کې د بیا رغونې د سولې راوللو د برق د لیک د دینی مدرسو او د ښوونځیو په جوړولو کې په رښتینولۍ سره هڅې کوي. د ولسمشرۍ دا نوماند وایي چې دې تر دې دمخه د کندهار د ولایت مشرانو ته ژمنه کړې وه چې د هغه زندانیانو د خوشې کېدو لپاره چې د بګران په زندان کې پرته له کومې ګناه بندي دي هڅې به وکړي. ما تاسې سره څو کاله مخکې ژمنه وکړه چې بندیان به له بګرانه خلاصوم. پوښتنه وکړئ چې ما دا کار وکړه، اوس به نور بندیان خوشې کوو. سید حامد گیلانی د محاز ملی ګوند مرستیال د اشرف غنی برنامه د ستونزو د حلولو لپاره او د تاوتریخوالي او د لمنځولو لپاره په دې ولایت کې ګټور بولی او د کندهار د خلکو نغواړي چې ښاغلی اشرف غنی ته رایه ورکړي. افغانستان زعامت همیشه د دغه خاورې نه شروع شوی ده. یو ځل بیا به د افغانستان د مشرتابه لپاره د جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی لپاره دمدغه خوار نه دمدغه خاور نه به تایید اخلو او زو کابل ته. هیواد ته د کډوالو بیا راتګ د ملي وحدت رامنځته کیدل په ټولو قومونو کې او د ښاروالۍ انتخابي کیدل د ښاغلي اشرف غنی د برنامو یوه بله برخه ده چې د هغوی په عملي کېدو باندې په ټاکنو کې د بریا نه وروسته ټینګار کوي. اخوا ډاکټر عبدالله د ټاکنو په روښانتیا ټینګار کوي او د ټاکنو له خپلواک کمیسیونه غواړي چې د روښانه ټاکنو د ترسره کیدو لپاره هڅې وکړي. نوموړي د بلخ ولایت اوسیدونکو ته وویل که په ټاکنو کې بریالی شي اقتصاد ته به وده ورکړي او خلکو ته به کاري زمینې برابرې کړي. ډاکټر عبدالله چې د خپل ټاکنیزو هڅو په اوږدو کې د بلخ ولایت ته تللی د خپلو پلویانو ترمنځ د خپلو برنامو په تشریح کولو لاس پورې کړ. د ولسمشرۍ ټاکنو دا نوماند د ټاکنو په شفافیت باندې ټینګار کوي. ای بار رای مردم سرنوشت را تعیین میکنن. ما از کمیسیون مستقل انتخابات به خاطر فعالیت هایی که در شفافیت انتخابات انجام میده، هر فعالیتی که در این راستا انجام میده حمایت میکنیم. در عین زمان این نقطه را همه مردم افغانستان و مردم دنیا بدانند که این بار مردم حکومت میکنند، این بار رأی مردم سرنوشت تعیین میکنند. د ډاکټر عبدالله مرستیالان د ټاکنو په اهمیت باندې ټینګار کوي او د خلکو نه غواړي چې په پراخه توګه په ټاکنو کې ګډون وکړي. ما حکومتي تحمیلی را به هیڅ صورت قبول نداریم. انتخابات ارمان ماست. نتایج انتخاباتی که به شمارش آرای ملت تعیین شده قبول داریم، ولی غیر از او را به هیچ صورت قبول نداریم. اقتصادی پراختیا د امنیت ټینګښت د نشه یي توکو او بېوزلیو سره مقابله د کار زمینه برابرول په ځانګړې توګه ځوانانو ته هغه برنامې دي چې ښاغلی ډاکټر عبدالله په هغوی باندې ټینګار کوي. بیا هم ښه راغلاست. د ځانمرګو برید کوونکو یوې ډلې نن له غرمې وروسته د کابل د درېمې کارتې په سیمه کې پر یوې ودانۍ برید وکړ. تر دې دمه د دې پیښې د مرګ ژوبلې په اړه کوم ریپورټ په لاس کې نشته. له پیښې وروسته امنیتي ځواکونه سیمې ته رسېدلي او هڅه کوي حالات په کنټرول کې راولي. همدا اوس زموږ همکار اعظم آرش د پیښې سیمې ته تللی او موږ ته ریپورټ راکوي. آرش صاحب زما غږ اورې؟ بله صاحب، نشنوم. کیدای شي چې موږ ته د پیښې وروستي جزئیات ووایې؟ بله، بسیار زیاد تشکر همکار عزیز امین درزم. دقیقا در محل رویداد هستم و گروهی از مهاجمان باز هم در یکی از دفترهای خارجی در نزدیکی سفارت ازبکستان داخل جابجا شدن و حملهشان ادامه داره. امین درزم هم درگیری بیان نیروهای امنیتی و مهاجمان جریان داره، اما نیروهای بیشتر در ساحه رسیدن و نیروها بیشتر تلاش دارن تا هرچه زودتر ساحه را تصفیه بکنن و آنچه که نگرانی پنداشته میشه او را پایان بزن.
تر دې دمه د برید کوونکو شمیر معلوم شوی دی او کنه؟ تا کنون دقیق نیست. آنچه که دیده میشه فقط نیروهای امنیتی تلاش هم بیشتر یک تا سهار توصیه بکنن و تا کنون آماری یا گفته های تازه را در صورت رسانه قرار ندادم. فقط بیشتر تلاش میکنن ولی آنچه که دیده میشه حضور گستردهی نیروها هست و احتمالا که تا لحظات بعد درگیری پایان بیاوه و اتصاب و گونی کامل تصفیه شده. سه ویل کیگی در ودانه دننه بحرانیان هم بند پاتی دی او کسنگه؟ شما را یک از نیروهای خارجی هم لحظات پیش حضور یافتن و شاید گیا هم نیروهای امنیتی در مهار این عمله و این رویداد کمک بکنن. دیره منه نه عرش سیب. تشکر کنم. خبرونو تا دوام ورکوم. زلمی رسول په پنجشیر ولایت کې خپلو پلویانو ته وویل که په ټاکنو کې بریالی شي د دې ولایت اقتصادي حالت به ښه کړي او له اداري فساد او تراګرۍ سره به جدي مبارزه وکړي. په دې غونډه کې د زلمی رسول لومړي مرستیال احمد ضیا مسعود وویل چې د هغوی ټیم له دوست او دښمن څخه تعریف لري. ډاکټر زلمی رسول له خپل لومړي مرستیال سره په پنجشیر ولایت کې خپلو پلویانو ته وینا وکړه. خاغلی رسول د دغه ولایت اوسیدونکو ته ژمنه ورکړه چې د خلکو د اقتصاد د ود لپاره به هڅه وکړي. ما در مورد حل مشکل بیکاری برنامه مفصلی داریم که ولایت پنجشیر نیز شامل آن است. ما متعهد هستیم که تا حد امکان به تمام کسانی که بیکار هستند فرصت های کاری جدید را ایجاد کنیم، بالخصوص برای کسانی که جهاد و مقاومت کردند. د خاغلی رسول لومړی مرستیال وایي چې راتلون که دولت باید له دوست او دښمن څخه روښانه تعریف ولري. ما به ای عقیده هستیم که یگانه راهی که ما میتانیم باز هم در تامین امنیت مسایی بخرج بتیم و امنیت تامین بکنیم او ایست که چهره دشمن، چهره تروریسم و شکل بسیار واقعیش به مردم شریف افغانستان معرفی بکنیم. د ټاکنو ورځ ته د ګوتو په شمار ورځې پاتې دي او د ولسمشرۍ کاندیدان هڅه کوي تر څو له دغه فرصت څخه زیاته ګټه واخلي. بیا هم ښه راغلاست. د هرات د اوزیي روغتون ډاکترانو د 70 کلن سړي له دماغ څخه یو لوی تومور لرې کړی دی. د ډاکترانو په وینا دغه تومور د ناروغ د فلج عامل شوی و. ویل کیږي چې اوس مهال د ناروغ حالت ښه دی. د خوست ولایت د لرو پرتو سیمو اوسیدونکي په ټاکنو کې د ګډون لپاره لیوالتیا لري. اوس مهال د دې ولایت 70 زره اوسیدونکو د رای ورکونې کارتونه اخیستي دي. دوی په دې ولایت کې د نوملیکنې د مرکزونو له کموالي نیوکه کوي. سو اقتصادی خبرونه. نړیوال بانک د کاسازر له پروژې سره د سباند 1526 میلیون ډالر مرسته کوي. د نړیوال بانک د خبر پانی له مخې له یادو پیسو څخه 312 میلیونه افغانستان ته او پاتې نورې قرغزستان، تاجکستان او پاکستان ته ورکول کیږي. د صنایعو وده له بنسټیزو کارونو سره نږدې اړیکه لري. د صنایعو د ټولنې چارواکي وایي په بازارونو کې د کورنیو تولیداتو د کموالي علت د حکومت د ملاتړو پروګرامونو کموالی دی. په پای کې د ټولو همکارانو او ستاسو له پاملرنې څخه په مننې سره دا او د دې مهال خبرونه ښاد او ودان اوسئ.